چې دا کلمه وی چا ووي په آخره کې یعنی آخري خبره د دنیا نه دا وګرځېدله دی به جنت ته ځي. انسان وفات کیږي ځنکدنې وي نو د هغه په خوا کې څه کول پکار دي؟ د ځنکدن سخته ډېر قیمتي او ناشنا بیان دی، نو راځئ چې وایورو چې دا کلمه وی چا ووي په آخره کې یعنی آخري خبره د دنیا نه دا وګرځېدله دی به جنت ته ځي. یو واقعه به ته ذکر کړم ډېر عجیبه، دې حدیث سره تعلق ساتي، ډېره ایماني واقعه ده. یو لوی محدث تیر شوی دی د امت، یو لوی محدث او د حدیثونو په علم کې یو غر، الامام ابو زرعه الرازي رحمه الله. د په 246 هجري کې وفات شوی. امام ابن الجوزي په خپل کتاب صفة الصفوه او امام ذهبي په سیر اعلام النبلاء کې او نور علماء ذکر کړي دا واقعه د دې ابو زرعه رحمه الله مبارک. ابو جعفر التستوري رحمه الله وی موږ ته پته ولګېده چې ابو زرعه رحمه الله بیمار دی او بیماری سخته شوې ده. نو چې موږ ورلو نو د هغه ځنکدن و د امام ابو زرعه الرازي رحمه الله ځنکدن و. او سبحان الله د نیکانو سره چې تعلق یې که نه نو دا خلک به سره په قیمتي وختونو کې کینی. وی چې موږ ورننوتو نو د هغه سره امام ابو حاتم الرازي خوا کې ناست و، دا بل لوی محدث دی. او ابن وراء الرازي هغه سره خوا کې ناست او ابن المنذر ابن شاذان دا بل لوی محدث دی سره هم ناست. دنیا کې چې چا سره وخت تېر کړی دا خلک د سره په داسې وختونو کې ناستي او د دې پته ګوره په جنازه کې لګي. د چا جنازې له چې لاړ شي که نه وی ګوره ده په جنازه کې اکثر خلک کم یو دي. نو د دې نه به اندازه ولګي چې ده په دنیا کې له چا سره ژوند تېر کړی، د دې نه اندازه لګي د دنیا کې چا سره ژوند تېر کړی. وی چې موږ ورننوتو امام ابو زرعه رحمه الله باندې ځنکدن دی او سخته پرې ډېره شوې ده او دا درې ونه ورسره ناست دي. دا لوی محدثین دي، لوی محدثین. او دا به څه ناشنا منظر او څه ناشنا مجلس و چې د علم غرونه پکې ټول لا جمع شوي دي. وی دې دریو علماو دا مشوره وکړې و بل سره چې ده ته تلقین کول غواړي د لا اله الا الله، ځکه چې هلته حدیث کې دي لقنوا موتاکم. خو څنګه حیا وله ورتله چې دا خو څوک دی، دا خو د علم یو غر دی، قدوم امامان دي، خو د هغه قدر او مقام هغه بیا د دوی نه اوچت دی په علم کې. نو اوس حیا وله ورځي ته به څنګه وایو؟ څه ناشنا ادبناک خلک و، دې ادب د لاسه الله د هغوی نه اوچت خلک جوړ کړي. نن سبا دې مخ ته رادانګي چې یو مسله یې زده کړي که نه مخ ته دې رادانګي، دا مخ دله راشو کوي او ته به استاذ یې. وایي ما ورته د ټوپک د چلولو چل وښوو چې چل یې زده کړو نو اولنۍ ډزې په ما باندې وکړو. داسې دوی حیاناک وو. او څنګه دته به دا څنګه وایو چې کلمه او یا تلقین به څنګه کوو؟ نو په دې مشوره وکړه چې دا حدیث به ووایو لکه چې موږ یو بل سره لګیږو، سند به د حدیث وایو او بس د ده به زموږ طرف ته توجه شي، دې کلمې ته به توجه لاړ شي، بس دا کلمه به ووایو. نو هغه یو شروع وکړه، ابن وراء شروع وکړه حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال حدثنا، سندي شروع کو خو په منځ کې پوره پرپی راغی نو پوره نه کو. یو خو مخامخ سړی ډېر غټ سړی دی، دویم د هغه ځنکدن دی، وي دومره قیمتي انسان او د امت یو لوی امام او محدث سي
نو په هغه وخت کې څه کیفیت دي د هغوی ته ښه اندازه وه. نو بیا دې ابن المنذر شروع کړه به د هغه هم پکې په منځ کې ګډوډ شو. بیا امام ابو حاتم الرازي رحمه الله هغه شروع کړه حدثنا فلان قال حدثنا فلان، یو ځای ته ورسېد هغه هم ودرېد. نو امام ابو زرع الرازي رحمه الله وی سترګې راواړولې وی چې ما لږ کښېنوئ، کښېناستی نه شو، تکلیف یې ولې ځنکدن. وی هغوی کښېنو، وی چې کښېنو وی چې حدثنا بندار، موږ ته دا حدیث بندار ویلی دی. قال حدثنا ابو عاصم، هغه وی چې دا حدیث موږ ته ابو عاصم بیان کړی. قال حدثنا عبد الحمید، هغه وی چې دا حدیث موږ ته عبد الحمید بیان کړی دی. عن صالح، هغه د صالح نه روایت کړی دی. عن كثير ابن مره، هغه د كثير ابن مره نه دا روایت نقل کړی دی. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه، هغه د معاذ بن جبل نه نقل کړی دی. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله، د دې الله دې نوم کې چې د اخرنۍ ها راځي الله، دې ها سره تساوت. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله، الله نوم سره تساوت. داسې خلک په دنیا کې تیر شوي. یو حسن خاتمه چې په لا اله الا الله ورته مرګ نصیب شي. دویم د علم سره دا شوق. اوس د ده خو دې ته توجه نشته چې دوی دا حدیث ولې وایي. ما ته کلمه رایادي نه، دا وایي چې دوی یو بل سره لګیا دي او دا سند ترې ګډوډ کېږي. د مرګ په دغه ټیم کې چې یو سړي ته سند یادي، څه مو خیال دی؟ زمونږ روغ رمټ سړی د 20 کالو 25 کالو هغه ته یو مسله نه یاد، سند خو پرې سند خو ډېر ګران دی، کې دي کې د راویانو نومونه یادول دي او دغه ګران علم دی، دا ګران علم. یو سړي ته د زنکدن په وخت کې حدیث یاد چې څنګه کېناستو. حدثنا بندار قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا عبد الحميد عن صالح عن كثير بن مرة عن معاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان آخر كلامه لا إله إلا الله والصلاة. حسن خاتمة او د علم سره شوق او رب العالمین د نیکان خلق څنګه ساتي او څنګه حفاظت کوي هغه دي. نو دا د دې حدیث سره یو ایمانی واقعه چې تاسو ته ذکر خدا او ډیر قیمتي او ناشنا بیان د شیخ صاحب چې تاسو واوریدلو، خپل ملګرو سره د ثواب په نیت باندې شیر کړئ. السلام علیکم ورحمت الله.